مستحب ستوي سنت ستوي واجب ستوي فرض ستوي دا خزان لموجودا خو اسی زکه اس خیر دی مستحب وی اگ عمل تا چه داغي پقول ثواب ویو پنقول اس گنا نی تا پی اللہ ناراض سنت اگ عمل تا وی چه رسول الله مبارک پاگی اکثر دوام کلی اکثر ہی کلی وی. نو پری خودلی خبر نہ دا کو مسلسلی پری دی نو بیا بد اللہ د فرض او د واجب نہ محروم کی نو پری دے ما ہو کو یو وقت دو وقت در وقت تر نہ پات شنو گنہگاری گن پینا دی تو سنت عمل واجب عمل ستا وی واجب عمل دا تقریبا فرض عمل تا وی خود واجب نہ چا انکار کو سخ گنہگار دے او کو چاہتے انکار او کو نسخ گناہگار دے خو کافر کی گنا او کو فرض نو نچا انکار او کو نو کافر کی گی پہ انسان لیکن واجب سے شیر ماتا ہو گورا واجب دا دری رکاتا ویتر واجب دی یا دا اختر منز واجب دی یا دا قربانی واجب دا او یو سلیو ویچی یار زدہ ویتر نمانم زدہ اختر منز نمانم زو قربانی نمانم نو سخترین گناہگار دے سخت گناہگار دے او کافر نہ دے او کو چاوی چی یرا ز پر از منز اڈو منم نہ ز حج نہ منم ز زکات نہ منم چا دا اوی د ایمان نم خلاص شو خزم پہ طلاق شو دا خزم نہ خلاص شو او د ایمان نم خلاص شو نو د فرض او پ انکار بان انسان کافر کی گنا او د واجب او پ انکار بان سڑی گناہگاری